يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب سلامونه دی بیا ټول درنو هیوادوالو ته ورسیږي لمن چې ټول راته د صحت په جامو سنبالو شي ساسی رو رحیم زی بیا ساسی په درنو چوپړ کې دی یادونه کوم چې د روژې مبارکه میاش مبارکې ورځې شپې دي خو د برکتونو د نعمتونو په دغه ستره میاش کې زمونږ غریب ورځ د ډیرو نعمتونو بې برخې دي ډیری هیوادوال دي چې په هغوی زکات وړي هغه زکات د غریب حق دی خو هغوی په خپلو جیبونو کې ساتلي خو ډیری با غیرته هیوادوال میشته دی با احساسه هیوادوال می چې مرسته کوي خپل زکات په غریبو وشي لکه نن حنیف ورور د روژې په دغه مبارکه میاشت کې له دې کورنۍ سره مرسته کړي راځئ د دې کورنۍ پیغام اورو او بیا هم تاسو سره خبرې وکړو قدرمنې مورکۍ وینا دې څه ده دا ژوند څنګه تېرېږي وینا مې دا ده وروره چې موږ ډېر غریب یو او موږ سره چې دا چا کومک کړی دی دا خورکۍ که مورکۍ یو که ورور یې الله دې ورسره ډېر ښه وکړي الله دې ډېره ډېره ورکړي ورته الله دې ډېره دنیا ورته ورکړي چار چاته ورکړي او موږ ډېر غریب یو وسه م نه کېږي هېڅ شي ته م وسه نه کېږي زمونږ دا پیغام دی چې وطن کې مې جنګونه دي وطن راغلي او په دغه سرو ځمکو کې په دغه شکېدلي چوپال کې هغه دی موږ ناست یو ورباندې تېرو تاسو هم ګورئ دغه اعتماد راته غاړه دي ډوډۍ رانه غواړي جامه رانه غواړي هېڅ هم نه شم کولی خپله ګوډه یم په خونه ګوډه یم تاسو ولیدم چې ګیدې نه شم پاسېدې نه شم بس دغه پیغام د موږ د دغې غرونو نه غواړو نو الله دې کو هغوی سره م کومک وکړي موږ سره دې مالا کومک وکړي امین مورکۍ که ووایه چې د روژې لپاره مو څه لرل تر اوسه اوسه پورې ولاکه په دې پیل هره خو هېڅ شی هم لرو روژې دپاره ولاکه یو دانه خرما م اخیستي وروره ولاکه م یو رهوزت اخیستي یو بوتل یو پوړۍ ملاکه اخیستي چې پیسې نه وي په څه شی واخلو مورکۍ اوس خوشحاله استئ ولې نه تاسو سره د خدای ډېر ښه وکړي چې موږ سره تاسو ښه وکړه او موږ ته تاسو راغلئ دغلته وبللو خدای دې تاسو وبلي نړۍ مننه کومه مورکۍ خپل د زړه درد له تاسو سره شریک کړ لیدونکو تاسې حالت په خپله ولیده خو د روژې دغه مبارکه میاش په دوی د نعمتونو څخه برخمن شول زما خوږ او باغیرته ورور حنیف ورور دوی برخمن کړل د اتریش څخه یې مرسته راواسوله او تاسې خوراکي توکي ګورئ په خپله تصویر تاسو ته ښکاري البته د یوې میاش څخه زیات هم دوی ته بسنه کوي خو دا یوازې د دوی د خوراکي توکو مرسته ده دوی نور اړمنې نورې کورنۍ شته دی او نور ضرورتونه هم لري خو لیدونکو راځئ چې په ګډه کار وکړو د غریب ولس دغه حالت ته تغییر ورکړو که څوک مرسته کول غواړئ د ټولنې شمېره مه هېروئ د سکرین په پرده یې ګورئ او ویډیو هم شیر کړئ نور تاسو ټولو ته خوشحاله ژوند غواړم کامیابه خیر روژې په دعاو کې مو مه هېروئ د الله په امان